لکه دا نخوت خیم دا اللہ ولیل تا لارد چی اسنه چی پا چرگا بانی ٹاپا را اون بگه داونی سا دا دیخوا که کنه چیزم خوال تا خلکو تا خکارم دسی که بسم الله الرحمن الرحیم زما قدر منو مسلمانانو د شیرګړ درنو خلکو خویندو میندو سرنګی چې تاسو ته دا کشرانو مشرانو مونږ اعتماد کې د وخت اله کشرانو مشرانو سرنګی چې تاسو ته پته ده چې د الیکشن حلې ځلې دي نو مونږ چې دا کومه پارټي او دا کم مشر ستر مونږ درولې دي صرف او صرف ستاسو د خدمت د پاره ولاړ دی سلور پیرې د دې نه مخکې ولاړو الحمدلله په باری اکثریت پیل شوی دی نو انشاءالله دا پیره به په حاجي بختي رحمان صاحب پاس کوو هغه له به اوټ ورکوو دا کومې چرګې چې ولاړې دي په دوی دوکه نه شئ د دوی مثال هغه دی و یو سړي چرګه ساتلې وه خوراک پیدا هغه ککو او هغه به هلته کې چې کوم دی شړنګه جي کاچوله نو دا د چرګو مرګو کار نه دی دا د بانګیانو کار نه دی دا د چترۍ کار دی انشاءالله د دې چترۍ د لاندې به ټول سوري ته کینو که خیری پالوا مورکا مطلب مې دا دی چې د دې د سوري د لاندې د غونډ پاکستان د مخلوق لپاره موږ دا چترۍ کولاو کړی نو د خبرې مطلب مې دا و چې دغه بې ایمانه دا کم چې تیر شوي کال ولاړو بل کال ولاړو وی ایو پکې وی وی زه به بندرګا راوړم او وی زه به شیرګړ ایرپورټ راوړم پرې د ایرپورټ ته د بابړې دا لاره سره پاکه کا تترې زمونږ انشاءالله د شیرګړ خیبر بینک می شیرګړ ته راوړو زمنګ مشر راوړو او د دې نه پس زمنګ نیکسټ ټارګټ چې دی هغه به د مردان تحصیل شیرګړ ته راوړو که خیری نه کزنګ تخبې تحصیل دی د تخبه تحصیل به شرګل ته راوړو که خیری نو د دغه بې ایمانو په خبرو دوکه نه شئ دا ډېر پوتن دي دا ډېر ډرن دي او زه به انشاءالله او زما کنډیډیټ دا به انشاءالله او تعالی ستاسو په خدمت کې بھرپور ولاړي جنت ټیکټ دلې زمنګ مشر نشي کټ کولی بقیا به انشاءالله تاسو له کارونه کوي نو انشاءالله زمنګ سره پورا مرسته کوي دا څه حال دی زما په شیرګړ کې هسپتال نشته زما په شیرګړ کې چې کوم دي سہولیات نشته زما په شیرګړ کې د زناور سکول نشته دا سوري خوله رالو خو د زناور هسپتال نشته دا څه حال شروع دی بجلی نشته ګیس نشته نو زمنګ مشر کې تاسو پاس کوي نو انشاءالله تعالی د پاکستان دا نقشه به بدلو دا زما تاسو سره وعده ده چې زمنګ ستر مشر بختي رحمان صاحب ونه شرموئ او تاسو ته ډېر په امید راغلی یم انشاءالله چې دغه سړي له اوټ ورکوئ نو دا به ستاسو خدمت کوي او دا به د شیرګړ دا نقشه بدلوي دلته به تاسو له دا روډونه کولاو کړي دلته به تاسو له بلډنګونه جوړ کړي دغه پوتن سم نشي کولی دغه ډېر بکواس پارټي ده چرګه به څه وکړي چرګه دې ته قط قطات کوي چرګه قط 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 دا د چرګو مرګو کار نه دی دا د چترۍ کار دی دا د زور کار دی دا د زبردستۍ کار دی آخری خبر ده تدا کوم وخت به دله خراب کو هغه جلسه کړې وه او پودی به کیشته وي خو جمن کومه خبره کو دا به انشاءالله سر ته رسو او ما په سر باندې کپن تړلې که زه ستاسو په دې پنډال کې مړ شوم نو مړلم او څومره ادارې چې دي زما دې څه وکړي امبولینسو دا امبولینسو ما ولې ورمنډه والم چې دا سړی هسپتال ته ضرور رسوم نو انشاءالله تعالی زموږ بختي رحمان صاحب را روان دی ستاسو په درونو استقبال کې که خیری بقیا خبرې اترې به سره هغه کوي او دا چرګې والی ډېر بېکاره خلک دی دا چرګې والی د دوه ونو نه دي که زموږ د پاټۍ یو سټیکر را وشلېدو ستاسو دې قسم وي چې د پاسه پې په جوتو وخېژئ تترې زمونږ تترې زمونږ
لکه خپل ونی سا ته څوک چې دا خبره اخیری خبره دا چې کم د چرګې د پاټۍ خلک دي او دا سیو پارٹی بل ولاړ دلته نو ستاسو د قسم وي چې دا بې روزګار پارٹی چې څومره ورکران دي سرونه به مات کوي زه پوه شه او زما کار پوه شه او زما روزګار پوه شه والسلام.